د لوی سپېڅلي څښتن تعالی په نامه چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی. ټولو هغه ملګرو ته چې په دې وخت کې به موږ څوک په ژوندۍ بڼه ګوري او که بیا وروسته موږ څوک ګوري، ټولو ته ډېر زیات سلامونه او درناوی. ملګرو مخکې موږ دا پروګرام شروع کړو، خو په هغې کې څه ستونزه وه، ډېر تلیفونونه او شور و، دغه پروګرام مې بند کړو. نو موضوع خو ما ورکړې ده، تاسو ته به معلومه وي چې موږ به نن د طالبان او ډیورن لاین او به طالبان پی ټی ایم او د پښتنو په اړه به در سره خبرې کوو. د دې سره هم به ما سره لږ شانته هغه ګلخانانو ته چې د پاکستان آرمي او آیس آی ته د دنیا سوپر آرمي او آیس آی ته د دنیا سوپر ایجنسی وای، د هغې په اړه به در سره د جنرال حمید ګل یوه لنډه ویډیو نشر کوم چې هغه به خپله وایي چې موږ هیڅ هم نه، زموږ ټول مشران او هر څه په امریکې کې ټاکل کېږي. دا به سره وړاندې به صرف خاطر هغه پښتنو ته زما به جوابي کم پښتانه چې لکه دا ګلخانان دي او هغوی دا خبره کوي، نو هغوی ته دغه جواب دی. نور نو دغه زما لکه لومړی خو به زه په دې باندې خبرې کوم چې نن دلته دا یو دغه ما سره دی، لکه د پښتو دوی یو د کلچر ډے په باره کې داسې شی لیکلي دي چې دا ته زه خو موږ ورته دا وایي بسم الله الرحمن الرحیم دعوتنامه پښتون کلچر ډے. نو دلته دعوتنامه د پښتنو د کلتوري ورځ ده او شی ټول په اردو باندې لیکلی دی. نو چې موږ خپله ژبه نشو لیکلی، خپله ژبه نشو ساتلی، نو موږ به کلتور خپل څه وساتو. نو دې کې ما ته دغه شعر به د سره زه د دې په اړه باندې له شانتلن غوندې یو شعر دی، یو بیت دی، دا سره شریکوم. وایي پښتونخوا کې چې پښتون لږ شانته عصري شي، پښتونخوا کې چې پښتون لږ شانته عصري شي، بیا یې ژبه شي اردو یا انګریزي، افغانستان کې چې لږ ښار ته ورنږدې شي، بیا بلبل غوندې ګړیږي په فارسي. نو وروره بس لر او بر کې پښتانه بس همدغه دي چې د خپلې ژبې سره د خپل دغه سره پښتو سره مینه نه لري. چې کله د پښتو خبرې هم شروع کړو موږ کله نو هغه په انلاین بڼه چې راته څوک ګوري هغه هم به ورځ تر ورځه لکه هغه ځای کې بیا کمیږي، تښتي. خو پښتو ژبه داسې ده چې دا زموږ پیژندګلو ده، زموږ د قوم پیژندګلو ده، دا باید وساتو. خو راځم ډیورن لاین او طالبانو ته او د هغې نه مخکې بیا د چلو کله چې د طالبانو شکست وخوړو په افغانستان کې او دوی ډیر زیات غرونو ته لاړ او ځینې پښتونخوا ته لاړ، نو هلته به د دوی خلاف پنجابیان به دوی نیول او د پیسو په مقابل کې به دغه ته حواله کول امریکې ته. هغې په دوی باندې ډالر ګټل، پیسې پې ګټلې او دوی په خاطر جوړ کړي مو چې اول دوی دنیا ته داسې لکه معرفي کړي چې دوی هیڅ د پرمختللي دنیا سره سم حرکت نشي کولی، دوی تروریستان دي، دوی د تروریستانو سپورټ کوي، د القاعده سپورټ کوي. بیا ځینې خپل هغه وړاندیزونه به طالبان ته داسې کول په دوستانه حالات کې چې هلته بیا هغې ته ویل چې تاسو ته لکه امریکا څه نه وایي او امریکا په تاسو باندې هېڅکله حمله نه کوي، خو بس تاسو نور هم سختدریځه شئ. نو هغه و چې بیا امریکا دغه ته راغله، هغې بیا شمالي ټلواله او نورو ځینې هغه کړۍ چې پښتون ضد وي هغوی ورسره یو ځای شولو او طالبان یې په مخه واخیستل. طالبانو شکست وخوړو خو نقصان یې چا ته ورسېدو؟ نقصان یې پښتنو ته ورسېدو، پښتون ولس ته ورسېدو او په خاصه توګه ټول افغانستان ته ورسېدو. هغه په دې باندې چې طالبان خو اول دوی داسې دنیا ته مور پېژندلي وو چې دا ټول پښتانه دي. د میډیا د لارې د هرې میډیا نه به دغه کېدو چې دغه چې دي طالبان دا پښتانه دي. طالبان چې کله په حکومت کې راشي خو ګټه یوازې دغه ګوندي د طالب ګټه د ګوند ګټه هغې هغه خپل کوم پلانونه چې دي کوم سیاست دی هغه پر مخ باندې وړي. خو چې کله دوی لکه دومره سختدریځ شي او بېرته د تاوان مسله راشي نو هغه بیا ټول پښتون قوم ته وراوړي، بلکې ټول افغانستان ته او افغانانو ته وراوړي. نو په کار دا ده چې طالبان د پنجاب په دغه مکاري چالونو لومو کې وننښلي او دا پیره د هغوی یوې خبرې ته باید عملي جامه ورنه کړي. هغې دوی غواړي دنیا ته ډېر سختدریځه او په داسې شکل معرفي کړي چې دوی د تمدن او د ژوند د هر دغه نه بیخي لرې پاتې دي او صرف فقط یو زور او د ټوپک لاره پېژني. نو انشاءالله تعالی تر اوسه پورې خو طالبان
ځان داسې ښودلی دی چې دوی مینروي دي. خو زمونږ ځینې وړاندیزونه به داسې ځکه دوی دام کوشش کوي، اوس پنجاب به دا کوشش کوي چې ځینې هغه د دوی ځینې غوښتنې دي که چېرته هغه ورته طالبان عملي نه کړي نو بیا به په دې پسې نورې ډلې هم راوباسي او دیو به هغه ترهرګرې ډلې نورې په افغانستان کې ورننه باسي. هلته به داسې یو بد حالات جوړ کړي چې ورسره به د ټولو طالبانو نوم بد شي او خپله د افغانستان نوم بد شي او بیا به لکه دغه غربیانو ته او امریکایانو ته به په افغانستان باندې د حملې یا د بمبارۍ هغه دغه به ورته چانس به ورته برابر کړي. د پنجاب صرف یو مقصد دی، افغانستان ورانول او افغانستان د پرمختګ لاره نیول دي، د هغې بل مقصد نشته. ورونو کله چې ما خو دا خبره هم دې په خاطر باندې شروع کړه نو چې کله هغه وخت طالبانو شکست وخوړو او دوی پښتونخوا ته لاړ، دوی ونیول پنجابیانو، امریکې ته یې حواله کړه. نو په دغه وخت کې هلته په خاص کر پاټا او قبایلي منطقو کې چې دی سیمو کې چې دی هلته د پښتونولو او د پښتنو سره یو احساس هغوی ته دا ورغی چې وګوره پنجاب د پښتنو سره ظلم کوي، اول طالبان سپورټ کړه، بیا یې بېرته په امریکې خرڅ کړه او د دې نه 50,000 تیارې به امریکایي پاسېدلې او په افغانانو باندې به بمباري کوله او دا ډېر ورته چا ورکړی وي، دا ورته پنجاب ورکړی وي. نو هلته ځینې داسې نهضتونه یا داسې ډلې پیدا شولې چې هغه دغه تحریک نه وي د طالبانو، خو هغوی کې هغه د پښتونولۍ احساس او هغه شعور پکې بیداره شو. هغوی اصلا غوښتل چې پښتونخوا فاټا او دا ټولې منطقې ازادې کړي او دغه د پنجاب د هیلو او د چالاکۍ نه ځان خلاص کړي. خو مګر هغه پاکستان یو داسې رول ولوبو چې هغې ته د تحریک طالبان په نوم باندې نوم ورکړو او ور وښودل امریکا او غربیانو ته چې دوی چې دي دا هم تروریستان دي. نو هغوی خو خپله د هېڅکله به د پنجاب په دې نه وي توانېدلی چې د فاټا هغه منطقې هغه سیمې چې دي هغې ته د دوی فوجیان راغلی وي، مګر دوی امریکا ته داسې معرفي کړله. هغه اصلا ملتپاله او داسې غورځنګونه وو چې په پښتنو کې پیدا شوي وو چې دغه ځای نه دغه پنجابیان ورک کړي. خو هغه بیا داسې وو چې هغه بس په دغه تحریک طالبان او په دې په نوم باندې پرې ور واړول، په دې ور وتپل او بیا د امریکا ته به دا راپورونه ورکول چې موږ به اخواته افغاني طالبان ځپو، خو تاسو موږ له دا طالبان چې دي دا ځکه دا هم تروریستان دي دا هم وځپئ. هغه دا چې دا دوی یو پښتني احساس او په دې باندې په پنجاب پسې راپاڅېدلي وو چې دوی ظلم وکړو زموږ د افغانانو سره. زموږ افغانان اول قبایل هم په هغه جنګ ته هڅول، اول یې ولېږل، بیا وروسته ته په امریکې بمبار وکړو، هغه ځینې ونیول، بیا ځینې دشتلیلي کې ډېر دغه د پښتانه چې وو د قبایلو پښتانه هم پکې لکه هغه کې دغه شروع ده مړه شروع دي خواته بیا نورم پښتانه په لاره ور کې شهیدان کېدل. نو دوی دا لوبه چې وه داسې جوړه کړې ده چې اوس دلته کم یو لکه غورځنګ را پیدا کېږي او هغه تحریک را پیدا کېږي چې هغه د پاکستان د بیلتون غواړي، ازادي غواړي، نو هغه دوی د تروریستانو په نوم باندې میډیا د غربیانو ته او د میډیا د لارې نورې نړۍ ته داسې معرفي کوي چې دوی تروریستان دي او ټاپې به د دې وایي. نو دلته یو مشکل دا دی چې موږ پښتانه باید دې ته په دې پوه کړو چې هر تحریک چې دی چې د پاکستان خلاف جنګیږي دا چې دی دا یوازې طالبان نه دي کې لکه زمونږ خپله پښتانه ورونه دي او بلوچ پکې دي چې د خپل ځان لپاره ازادي غواړي. دا باید موږ غربیانو ته وښیو چې دوی ازادي غوښتونکي دي، دوی خپل ځان لپاره خپل حق غواړي، نه دا چې لکه دوی په صرف هم چې پنجاب پیژني چې تروریستان دي او ترهرګر دي، دا په دې شکل نه دي. صحیح ده ځینې به یې هغه خپله ISI جوړ کړي دي چې داسې یو داسې حملې او داسې دغه وکړي چې په هغې باندې پښتانه خپله مړه کړي چې لکه دغه کې ده دغه غورځنګونو نوم بدنامه کړي. په هغې کې ځینې وخت کې دوی داسې ملتپال هم پکې وژني، نوم پرې د طالب دي، هغه اصلا د ISI خلک خپله دغه مشران د پښتنو مړه کړي، شهیدان یې کړي، بیا ور واړوي په دې باندې. نو دې باندې باید ټول پښتانه پوه شي. لکه اوس ارمان لوڼي شهید، لکه دا چا شهید کو؟ دا اصلا ISI شهید کو. لکه عثمان کاکړ صاحب چا شهید کو؟ ISI شهید کو. پیدا ځینې داسې دي چې ځینې خو واضح په دوی باندې ښکاره کېږي چې دوی وجلي، چې هغه کوم یو نه ښکاري هغه بیا د طالب په نوم یو په نوم باندې بل خاص کر ټارګټ کیلینګ کې چې وژني، خاص کر دوی چې کله اغوا کوي نو هغه خپله د دوی ځینې خپل ګروپونه هم پکې. نو په دې کې باید پښتانه ډېر زیات خیر اوسېږي ځکه دا یوه
لوبه ده چې د پښتنو خلاف پنجاب را روانه کړې ده او ډېر په وخیرتیا په مخ وړي. ګوره موږ که تاسو د پنجاب میډیا او د هند میډیا واورئ نو ګوره دوی کې یو جګړه روانه ده هغه ورته وایي دا پروکسي وار وایي وګورئ موږ پاکستان ته وایي موږ څنګه شکست درکو هند ته وایي په افغانستان کې او هندوان ورته وایي چې موږ شل کاله پورې تاسو هلته څنګه دغه کړي وایي وره دا خاوره زموږ ده دوی دا څنګه وایي خو دلته مسله یو څه خو شته ځکه چې هغه وایي چې هندوان چې وایي چې دغه د شل کاله موږ تاسو سره څنګه هلته په افغانستان کې دغه درکو شکست او دوی ورته وایي چې موږ شکست درکو تاسو هم د افغانستان نه پاک لئ. ګوره دوی کې دلته څه مسلې دي دوی خپله دغه پراکسي جنګونه افغانستان ته راوړي. موږ باید ټول افغانان خاص کر دا ټول قومونه د افغانستان په دې پوه شو چې زموږ یوازینی دښمن چې دی دغه ځای کې د پنجاب دی. پنجاب هېڅکله نه غواړي چې په افغانستان کې امن راشي او د پرمختګ په لار باندې روان شي. نو دوی داسې کوششونه کوي داسې خپله داسې پالیسیګانې هم ځینې جوړوي. ځینې لکه ټول طالبان خو ډېر ملتپاله دي خپل د افغانستان سره مینه لري د خپل افغانانو سره مینه لري خو دوی کې ځینې داسې دي چې هغه پکې د روزل شوي دي هغه د روزلو نه باید هغه پکې دوی وپېژني ځکه ځینې وخت کې لکه اوس پرون استاد صمیم ځینې طالبانو تنګ کړی نو بیا هغه نن خو د طالبانو بیا د کلتوري ټولنې د کلتوري هغه د کوم مرکز مشران چې هغه هم بیا ورغلي وو بیا ته دغه نه بخښنه غوښتلې وه استاد صمیم نو دا هم ویلي وو چې موږ به هغه کسان چې تاسو ته تکلیف درکړی ته تکلیف کړی وي هغه طالبان به موږ هغه طالبان یم نه خو طالبان په ډلو کې رانوتري هغه ته موږ ډېره سخته سزا ورکړو. نو داسې ځینې کړۍ شته دی چې دا خوا نه روزل کېږي د عیسی د خوا نه دې خوا ته راځي د طالبانو نوم هم ځان سره بدوي او دغه نور نوي جنجالونه په افغانستان کې غواړي پیدا کړي. نو موږ به افغانان باید ډېر هوښیار واوسېږو خاص کر د نورو نړۍ دغه کوم خپل منځي جنګونه چې دي دا نور د افغانستان په خاوره باندې باید موږ ونکړو په دې باندې باید طالبان هم ډېر زیات پوه شي او نور کوم ګوندونه چې د طالبانو په ضد باندې اوس دوی راپاڅوي هغه هم باید پوه شي ځکه چې دلته پکار دی چې نور موږ دلته سولې سره ژوند وکړو او دا جنګ چې دی دا باید پنجاب طرف ته وغځولی شي ځکه چې دا ټول فساد دا خوا را روان دی. ګوره اوس دا دوی داسې ټرین کړي دي لکه اوس مولانا فضل الرحمن هېڅکله دې خو به ویل چې په افغانستان کې جهاد دی دې هېڅکله ونه ویل چې پاکستان کې ډېر زیات جهاد دی ځکه چې هلته کوم قانون چې دی هغه تر اوسه پورې د انګریزي قانون دی او د انګریزي قانون په دغه باندې فیصلې کول هغه خپله یوه لویه ګناه ده. نو هلته خو دوی هېڅکله څه ونه ویلې مګر دا همدا شی نه بیا خلک بیا تربیه کول افغانستان ته بیا رالېږل او هغه وخت ویل چې د جهاد روا دی ځکه دا ټول د عیسی خلک دي او دغه ملین هم ځینې تربیه شوي د عیسی تربیه شوي ملین دي دا د عیسی او د پاکستان ارمي نه پیسې اخلي او د پښتنو خاص کر د افغانانو خلاف باندې دي. نو ټول پښتانه باید په دې باندې موږ پوه شو خاص کر هغه بلوچان خو چې کوم هغه دغه کوي دا کوم تحریک چې دی د بلوچستان خو هغوی هوښیارو هغې لکه داسې کوشش وکړو چې ځان ملتپال معرفي کړي نو هغې دغه ونه شو کولی چې پاکستان هغې ته دغه اسلامي تروریستي ګوندونه وایي ځکه دې خاطر باندې چې هغه د لومړي نه ډېرې زیات دغه وکړه چې موږ بیلتونپال یو موږ خپل بلوچستان ازادول غواړو او هغه دې خاطر غواړو چې دغه زموږ خاوره د سیپی په نوم باندې پنجاب چین باندې خرڅه کړې ده او که چېرته چینایانو دغه سیپیک منصوبه کامیابه شي نو دلته به د کار دپاره ډېر زیات پنجابیان راشي او چې کله د پنجابیانو د روزګار او کار دپاره راغله دې په خاطر باندې چې د بلوچانو نفوس ډېر زیات کم دی په بلوچستان کې ځکه بلوچستان خاوره په ټول پاکستان کې 45% د ټول پاکستان خاوره د 45% دغه چې هغه د رقبه چې هغه پکې د بلوچستان مګر نفوس په لحاظ باندې ډېر زیات کم دی. نو که چېرته دغه روزګار له دغه خلک دغه ته راغله بلوچستان ته نو بیا به د بلوچستانو اکثریت په اقلیت باندې بدلېږي بیا به دا خاوره د بلوچانو پاتې نه شي ځکه بلوچان باید په دې باندې هوښیار شي بیا به دا خاوره پنجابي خاوره وي چې د بلوچستان بیا به د پنجابستان شي نو هغې د خپلو حق لپاره باید غږ پورته کړي او دغه د پنجاب دغه سیپیک منصوبې ته باید د پای ټکی کړي ځکه دغه کې دوی ډېر سخت روان دي ځکه دې باندې اکثره دوی هوښیار دغه چې دي بلوچان هغه په دوی پوه دي هغه ځینې چې ګلخانان هغوی کې هم ډېر زیات دي چې ګلخانان شوي دي ذهنونه یې انځل شوي دي او د پنجاب نه پیسې اخلي او د پنجاب په معاشونو باندې او د هغې په چوکو باندې هلته پالل کېږي هغه چې بیا دی نو هغه بیا دغه دي ده هغوی چې دي د پنجاب سره کلک ولاړ دي. نو ان شاء الله تعالی زه به په دې اړه باندې نور هم خبرې کوم صرف د ګلخان دپاره زه دا یوه ویډیو ږدم ځکه دا چې کله دا ګلخانان ډېر زیات هلته په دغه باندې شروع وکړي او بس پاکستان داسې دی او پاکستان داسې دی یو سوپر پاور دی هغه دغه دی نو بیا زه ورته کله دا یوه نیمه ویډیو نشر کوم نو بیا د حمیدګل دا ویډیو نشر کوم چې دا خپله وایي چې زمونږ د آرمي چیف چې دی دا په امریکې کې دغه کېږي او بله یوه ویډیو به هغې کې دا ویلي چې
دغه چې د پاکستان صرف د امریکای په پیسو باندې ژوندې ده نو هغه ویډیو ما مخکې د پنځل کړی و به پاینده کې ته به نشر کوم پراتونکو کې به ان شاء الله تعالی به به بار بار خبروم او تاسو د پترګو اوري به زر اساس په وخت ورکم ऐसे ही हम बना सकते हैं, ये हमारा अंदरूनी मामला है, ऐसा नहीं होता. सर, आपको पाकिस्तान में आर्मी चीफ बनाया जा रहा था एक दौर में, और यहाँ आर्मी चीफ नहीं बनता. अगर आप समझते हैं कि वैसे ही हम बना सकते हैं, ये हमारा अंदरूनी मामला है, ऐसा नहीं होता. सर, आपको पाकिस्तान में आर्मी चीफ बनाया जा रहा था एक दौर में और मशवरे जारी थे, क्यों ये फैसला नहीं हो सका कि आप पाकिस्तान के आर्मी चीफ बन सकते हैं? अमेरिका को पसंद नहीं था, इसी वजह से नहीं बनाया गया. अमेरिका ने इनकार कर दिया आपको आर्मी चीफ बनाने से? हर कोई जानता है, मिठाइयां तकसीम हुई जब मैं नहीं बना. के लिए डिफीट हो चुकी है अमेरिका को. अब जो मर्जी करते रहे. अभी इस दफा के न्यूज वीक के अंदर रिचर्ड हैश जो डेप्टी सेक्रेटरी دا به نور دغه بس وځکه چې ګل خان خپل پوي شي چې ساسي آرمي چیف د کوم ځای نه مقرریږي تاسو ازادي نه لرئ په خدمت ردی چې تاسو لکه د ساسي بادار یا مشر چې دغه پنجابي دی د پنجابي مشر چې هم دغه انګريزان دي امریکایان دي دادي نو دغه شی د تاسو د غلامان استي په لنډه کې بد سیویو نو زه بس راساسه ته وخت ورکوم چې د راساسه به خبري وکي به نه پاخره کې ویم. مولانا زماني صاحب تاسو ته او ټول لیدونکو ته چنداله زموږ څو ګوري ټول ته سلامونه او نیکی هیلې نو الله دې وکړي چې ټول خوشاله او روغ اوسئ. نو تاسو خبره بالکل صحیح په ځای خبره وي او زه هم په همدې ارتباط یو څو خبرې نورې اضافه کوم چې زماني صاحب پنجاب همیشه کوشش کړی دی چې پښتانه وځپي چې که په هر شکل او که په مختلفو حکومتونو کې یا که په هر رقم اساس دا مرګره به تلان نشي غوړې د خو جواب حکومت دا پرې ده صحیح ده اوس که دا دغه ډاکومنټ موږ راولم پرې صحیح دغه کوم اسد خان بنگشتي کې وی کینه د زماره ناس په اروپا کې او خدوزي ولې تاسو خبرونه علاوه هیڅ نشي کولای موږ درکې ډیر څه وکړه ورور اول خو بنگشه ته الته هیڅ کار نه الته پنجابي واکمن دي هر څه چې کړی هغه پنجابي کوي ته نه سیاست کې ایسلري نه څه کاری نه پالیسي جوړول شي یو بیواکه سړی یو غلام د پنجاب د پاره جنگيږي د پنجاب د پاره کنځري کې تاکي خپل څه دي هغه چې څه دي سید کدی د کوم قوت دی هغه د پنجاب دی تیز کار نه یاوي په صد په فوج کې دا وې مشران دي نه نور د دریو سبونه دیرش پسدي نو ته مطالعه لري نه علم لري به علم سره او بس دغه پنجاب ته د زنده‌باد چغي ووا اسی یو ګل خان غونډه شي ځکه زموږ سکومنټ په سر اخلم چې دا خبرې کوي بلکې ته دا خبرې کوي پنجاب زنده‌باد چغي ووا په خوا به انګريز چغي واري ځکه وخت پورې د برسخي کې څه پورې د انګريز حکومت به لاړ اوس دغه اوس د پنجابي د بادار د پاره د زنده‌باد چغي ووا تاکي دي ته خو دغه نشي کولای چې دغه پښتانه چې په دې پښتونخوا کې پراته دي ته دې وسترو واکم لري دی وسترو واکم پنجاب بادار دی لري چې هغه وغواړي چې کومه پالیسي هغه په ګټه هغه به جوړې کړي به وباسي کړي کنه باسي ته هیڅ هم نه ته یو نوکری یو دغه لکه د خان چې یو ناظر یا ناظر نم ته ټیټي صدرړي نو ځکه تاسو را په دې باندې زمونږ نور باس نه کوو خو زموږ زماني سب ډېر کومنټ بازار اخرم هغه به هم ځکه چې دا ګور خان ته زه په دې پوي کوم چې تا د هیڅ کار نه ته هیڅ هم نه هیڅ شی نه اسی بس په دغه د پنجاب د زنده‌باد چغي ووا امون در به کې څه وکړو هغه تای څه نه دي کړی چې کړی دي هغه خپل دغه کړی دي طالبانو کړی دي او څه چې کړی دي هغه پنجاب کړی دي چې پنجاب کې مرسم طالبانو سره کول هغه خپل داغه نه هغه د چین او روسیا دی او نه بل څه هغه سره پنجاب خپل د خیر زولې نیولې د کله یو ملک سي ګرځي کله بل ملک سي ګرځي چې داغه نه خیر راټول کی په خیر باندې روان دي نو د چلې تا د مقصر په دا خبره کوله بنگشي خو هغه پښتونولي در پکې نشته دی بس دغه د پنجاب د بادار چې دی وو په غلامۍ کې خوشاله اوس خاصه ډاکومنټ نه لري کوم راساسه تاسو خبره شروع ولا نو بس ایندا سه خبره چې سړی اوري او به دا سه ګلخانانی چې د خپل تر اوسه پورې هغه خپل ځان هویت نه پیژني او به په دې مسایلو باندې خبرې کوي او د دې ته د خوشاله نه اوسېږي د طالبانو ته چې دا سه راغله او دا زمونږ دغه شروع دا پنجاب په هیڅ صورت پښتانه په آرام نه پریدي مخکې زماني صاحب ور باندې ډېرې خبرې وکړې دا که په هر شکلي نور دغه ورته لانجه ورته جوړي او
داسې حالات داسې معلومیږي چې د خپله د پاکستان طالبان هم دې ته حاضر شوي دي چې دلته باید په دغه منطقه کې باید د پښتنو به خصوصا د پښتنو په منطقه کې باید شرعي نظام راشي او دا دولت سره هم چې څه خبرې کړي دي هیڅ خبرې نتیجه نه ده ورکړې او دوی فقط په همدغه خبرې ټینګار کړی دی چې دلته باید شرعي نظام راشي نو انشاءالله موږ ټول د شرعي نظام دغه یستو چې په پاکستان کې زموږ پښتنو ورونه هم د دې شرعي نظام څخه برخمن شي نو دغه خبرې به بیرسته کوو زه اوس په دغه د پنجاب په یو بلې پروژې باندې یو څو خبرې کوم زماني صاحب چې هغه پروژه ډېره زیاته چې زموږ د مستقیما د فرهنګ او د سپورت سره یو لوی خیانت دی شروع کړی دی او جوړ کړی دی اوس تاسو وګورئ نن د افغانستان کرکټ بورډ ته یو ملا ورځي او د کرکټ بورډ اجرایي رئیس ته وایي چې ته دلته نور وظیفه نه لري او په چوکۍ باندې یو ملا کېنئ نو دا په دې معنا باندې چې دی غواړي چې مستقیما د افغانستان کې چې دغه یو کرکټ یوه لوبه وه هغه افغانانو سره مینه لرله یو څو دقیقې د خوشحالۍ لحظې به ورته ورکولې یو تفریح او یو سالم سپورت هم پکې خپل سپورټمنانو ته کې 100 روپۍ مو ته پیدا کېدلې کله به یو ټیم ته لاړ یو ځکه به یو کلوب واغسته یو 100 روپۍ مو ته پیدا شول هغه بلاړ وطن کې به هغه کور کله به جوړ خپل کور چې جوړ هغه کو منطقه ور باندې هغه نه ګټه ټول افغانستان ته رسیږي او رسیدل او دې کې د په اسلام کې کم د کې کم څه ممانعت نشه د زماني صاحب چې کرکټ یا بند یا ولې د کرکټ سپورت داسې یو اداره ده په نړیواله دغه کې داسې یو قانون دی چې سپورت هیڅ سرحد نه لري هغه که په هره برخه کې که د دنیا په هره برخه کې که تورې او که سپینې که هر رقم یعنی دغه د سپورت مینوال په ټوله دنیا کې شته یعنی دا هیڅ نه سرحد نه لري او بیا سپورت خو بیا کرکټ بورډ خو داسې یو آزاده دغه چې هغې کې باید هیڅ حکومتونه ورباندې کار نه لرلی ځکه چې هغه یو آزاده سپورتي اداره د افغانانو ته خدمت کوي پښتنو ته خدمت کوي ځوانانو ته خدمت کوي هغه ځوانان چې سبا ورځ په نشه یي ټوکو باندې اخته کېدل هغه سپورت تشویق کوي او سپورت زمینو ته برابروي پخوا کې یو څو افغانان راځي ګوري یو څو دقیقې لذت اخلي خوند اخلي یو څو روپۍ پکې راځي وطن ته ګټه رسیږي نو دا پنجاب هم نه غواړي دا په افغانانو نه پیرزو کېدلو هغه دی وګوره کرکټ هم دغه حالت ته ورسو چې دا سبا له به ټول ټیمونه به وایي چې موږ د افغانستان سره لوبې نه کوو او وایي چې دلیل او منطق به دی چې تاسو وګورئ نو کرکټ بورډ کې تاسو مولا کېنولی حتی آی سی سی هم کېدای شي چې موږ دغې چې راکړې 30 درجې چې راکړې ده چې دا هم رانه واخلي او حق بجانب دی ځکه چې اوس خو د 21مه پیړۍ د دنیا ټول هیوادونه د خپل ګټو په خاطر باندې یو تعادل ته سره رسیږي یو لاره پیدا کوي تاسو زماني صاحب د ایران مولیانو ګوري چې په کوم شکل باندې دي سعید هغه خپل اخوان دي قدرت هم په لاس کې دی هر شي چې کوي هماغسې کوي ولا هغه ملت یې خو په هغه حالت کې نه دی سپورت هم لري په دغه اولمپیا کې 6 میډاله ایران اخیستلي دي هر شی لري چې وغواړي هغه لري هغه د خلکو خدمتونه ژوند یې ورته جوړ کړی دی اقتصاد هم ښه دی په خپله اقتصادان په مسلک کې هغه ټول سیستم یې جوړ کړی دی ولې مولیان هم هلته خپله په قدرت کې دي هغه شی چې غواړي هغه کوي نور هغه ملت هم ارامه دی ملت هم خوشحاله دی او نه خپله مولیان هم خوشحاله دي د پاکستان مولیان وګوره پاکستان مولیان ټول عمر فقط د دې په خاطر چې یو څو روپۍ پیدا کړي کله د یو حزب سره ونښلي کله د بل حزب سره ونښلي کله یوه فتوا ورکړي کله بله فتوا ورکړي کله په یو باندې پیسې راواخلي کله په بل باندې پیسې راواخلي بیا هم یوه لاره یې جوړه کړې د هغه خپل دغې جوړ یو سیستم یې ځان ته برابر کړی دی ولې تاسو د افغانستان مولیان اوس وګورئ زموږ طالبان وګورئ چې فقط دې پسې اخته دي چې والا سب کې باید دیوال وشي نجونو مکتب جدا شي دا باید رانه شي دا باید په وخت راشي دا باید ناوخته راشي دې سره باید یو شرعي نفرو سره ولاړي نن مې یو بله دغه ولیدله چې کوم ځای کې کوم استلام خور کړی دی چې باید دغه نجونې چې د 18 خواته جګېږي دا باید دغه وکړي چې باید واده شي دی په دې وخته دي دا مسایل یو خواته کې د هیڅ ضرورت نشته دی د ملت غم وخوري د اقتصاد غم وخوري ځکه چې ملت تاسې نه دغه غواړي دا خو په دې نه کېږي په خیرات خو نه کېږي چې زه والا خپله ته راته ډوډۍ راوړه ته دا ټول ملت مو په دغه شکل خو ژوند نشي کولی دا یو ملک دی یو نظام دی یو اداره یو سیستم لري یو د خارجیانو سره تعادل لري په هره برخه کې داسې خو نه کېږي چې زه اوس دغه کرکټ بورډ یا په هندوستان کې هلته یو څو افغانان هلته یا کرکټ کوي یا بیا میدان ورکوو د دغه نه چې هغه ځکه چې دې سره د هندوانو لاره ده ځکه دا مولا راغلی ده په کرکټ بورډ کې ناست دی دا هم د پنجاب مستقیما لاس دی راسا صاحب مسله داسې ده چې دا کرکټ باندې به دا دغه پرېږدو ځکه چې موږ مسله بل ځای کې وه خو زه خیر کرکټ باندې به بیا بله ورځ خبرې کوو
دغه مسله داسې وه چې لکه موږ باید په دغه باندې خبرې کړې وای، د طالبان ډیورن لاین او بیا د پی ټي ایم او ځکه اوس لکه دا خو چې لکه پی ټي ایم خو داسې یو کار وکړو چې هغې خو لکه عدم تشدد د لارې خپل پروګرام مخې ته وړو، خو دوی کوشش کوي چې لکه اوس نوي دغه ما مخکې پرون په هغه بر چارمن کې دوی د کلو او د کورون نه خلک راایستل، هغې باندې ډېر ظلمونه کړي وو. خلک یې دې ته لکه د چارمن خلک دې ته مجبوره کوي چې هغوی ټوپک ته لاس کړي، ځکه چې ته یو چې د ظلم شروع کړي خو حتمن هغه ټوپک ته لاس کوي، بیا به د هغې د ترهګرو په نوم باندې به بیا هغه وژني. دا پښتون وژنه چې دا دوی روانه کړې ده، د دې لپاره پښتنو ته پکار ده چې یو لاس شي او هغوی د خپل منځي اختلافات ختم کړي، تر څو پورې چې دوی یو لاس نشي او که دوی په دې مختلفو نومونو باندې ویشل شوي، نو بیا په دوی باندې به همدغه پنجاب همیشه حکومت هم کوي او د هغوی هغه ظلمونه به کوي او د دوی هغه وینه به بهیږي او څوک به نه چې دوی بېرته پوښتنه وکړي. نو پکار ده چې پښتانه یو لاس شي که هغه په پښتونخوا کې او که په افغانستان کې. ځکه کله دوی ته لږ لږ شان د تاریخ هم ورسره ما د اف سي دغه ځکه وکړو کله کله ورته د رحمان بابا هغه ووایم، ځکه رحمان بابا تر هغه وخته پورې لکه د دوو نسلو نه د نیکه پلار نه او بیا د هم په اوله کې د مغولو په خاطر باندې به دوی د پښتنو سره جنګونه کول او خاوره به نیوله او د پښتونخوا د مغولو سره بیا د مغولو دپاره بیا مغول حکومت ته بیا حواله کوله، لکه دوی به د هغوی دپاره کار کوي. خو چې کله خپله دا بندي شو، دا چې کله بندي شو نو هغې نه بعد په بندیخانه کې ورته یا په زندان کې ورته دا احساس شو چې د پردي دپاره هر څومره جګړه وکړي که د هغوی دپاره هر څه وکړي پردی بیا هم پردی هغه نه خپلېږي، بلکې ما پښتانه او دا ټول د دغه مغولو غلامان کلي او دا نو هغه چې بېرته راغی هغې سره دا احساس پیدا شو، بیا نو هغه یو پاڅون شروع کړو، هم د شعر د لارې هم د تورې د لارې او د ازادۍ دپاره هغې غږ پورته کړو. دا چې هغه په خپل وخت کې پوره کامیاب نه شو چې پښتنو کې اتفاق راوستل او یووالی راوستل دا ډېر سخت کار دی، خو مګر هغه یو درس پښتنو ته پرېښودل چې همیشه باید دوی کې یووالی او یو مکمل یو هېواد د ځان لپاره جوړ کړي، چې هغه تحریک هم داسې روان و چې بیا دغه ته راغی د میرویس نیکه ته راغی، د میرویس نیکه نه هغې یو څه ازادي واخیستله، حتی د هغې هغه زوی چې و هغې به نیم ایران هم ونیو او وروسته احمدشاه ابدالي د افغانانو دپاره د غلبي افغانستان جوړ کړو. نو د دې دپاره پکار و چې موږ پښتانه هم داسې یو پاتې شوي، خو دا موږ پښتنو کې د بې اتفاقۍ د وجې هغه افغانستان هم داسې وړوکی شو، اخر دغه زموږ په منځ کې د پښتنو خپل هغه ورونو په منځ کې دغه خط تېر شو، دا هم زموږ د بې اتفاقۍ او د بې اتفاقۍ د لارې دا کار شوی دی. نو الله دې وکړي او د ناپوهۍ د لارې که چې د موږ پښتنو کې پوهه وی یو بل هم لاس ورکولی نو اوس به موږ د پردو غلامان نه پاتې کېدل. اوس چې موږ کې دومره دغه کېږي موږ د دنیا د ټولو په مختلفو قومونو څخه وروسته پاتې یو، موږ په خپله سیمه په خپله خاوره باندې خپله ژبه واکمنه نه لرو، موږ په خپله خاوره باندې پوره حاکمیت نه لرو. زه همیشه دا وایم د ایران چې دی تقریبا دا 4 میلیونه دي، خو د دوی کې هغه اصلي ایرانیان چې دي لکه فارسي ژبې چې دي هغه 4-50 میلیونه دي، مګر دا په دغه خپله په هغه نور په ایران باندې حکومت کوي او ورسره عربان ته د پوځ راغلي دي، هغه هلته پراکسي ورونه هم کوي او ښه لکه خپله ژبه هم په دغه منطقه باندې خپله حاکمه کړې ده. بیا داسې که موږ دغه وګورو د نور قومونه وګورو په ازبکستان کې دي، تاجکستان کې دي، د خپلې ژبې په خپله خاوره باندې حاکمې ژبې دي، خپله هغه ځای خلک هلته حاکم دي. موږ پښتانه چې یو په لر او بر کې زموږ ژبه صحیح حاکمه ژبه نه ده، زموږ قوم صحیح حاکم قوم نه دی، که کوم یو رام شي هغه همیشه د نور اصل رسوخ لاندې هم وي، هغه کوم ګوند چې راځي ځکه هغه د بل چا په زور باندې راغلی بیا د هغې اصل رسوخ پې پاتې بیا هغه کوله خبره نه مني په افغانستان کې، ځکه خو یوه ازاده خاوره ده، بیا د نورو هېوادونو چا چې راوستلي وي د هغې واکمني نه مني، نو چې کله ورسره په ضد کې بېرته ودرېږي بیا هغې پسې یو بل ګوند هغې ورته کوشش کوي چې یو بل ګوند جوړ کړي. خو که چېرته موږ په اتفاق وی، موږ یووالی وي، موږ پوهه وي، بیا موږ دغه پردي د پراکسي ورونه هم په خپل هېواد کې نه کولې، دا جګړې به هم پردۍ جګړې به هم خپل وطن ته نه راوړې، خپل خلک به هم د هغې خشاک کولی نه او لکه همیشه به هم د خپل ځان نه لرې جنګونه وړی، بلکې په دغه منطقه باندې به زموږ اثر رسوخ لکه د احمدشاه بابا غوندې موږ به په خلکو کې ګوتې والی نه به خلکو په موږ کې ګوتې والی شولې. دا ټوله د پښتنو بې اتفاقي ده، لکه برین واش شوي دي، هغه اکثره چې دي هغه په پښتونخوا او جنوبي پښتونخوا دي کې اوسېږي چې تقریبا 80 میلیونه دي، په هغې کې ډېر داسې دي چې هغه په دې اوسه پورې پوه نه دي چې موږ څوک یو، زموږ ژبه څه ده، آیا زموږ ژبه واکمنه ده یا زه واکمن قوم یم په دې خپله خاوره پښتونخوا کې زه واکمن یم که نه یم، په دوی هم دې اوسه پورې پوه نه دي. دوی هغه جنډې ته د زنده‌باد چغې وایي چې دغه جنډې د اثر لاندې دوی غلامان دي، دوی هغه ترانې ته پاڅېږي چې دغه ترانې د اثر لاندې دوی غلامان دي، دوی هغه
پاکستان ته چغې وایي چې د هغې کې دوی غلامان دي. دوی داسې نه وایي چې د پښتونستان زنده‌باد خپله د پښتونستان جنډه پورته کړي، نو موږ به ورسره هغه جنډې ته هم زنده‌باد وو، هغه دغه ته به هم ورسره پښتونستان ته به هم ورسره زنده‌باد وو. دوی خو د پردو دپاره چغې وایي، لکه د پردو قومونو دپاره چغې وایي، د خپل بادار دپاره چغې وایي. نو انشاءالله تعالی په دې باندې به نور وروسته انشاءالله تعالی زه په میرویس خان نیکه باندې یو پروګرام جوړوم چې دوی پوه شي چې څه رقم هغوی خپل ځان ته د خپلواکي څنګه راوړل. ځکه هغه وخت کې په هغه وخت کې دغه د ایرانیانو دا کوم د شویګان چې یو دوی ډېر سخت ظلم کوو په هغه ځای کې چې دوی کله په قندهار کې حکومت کوو. نو څنګه بیا دوی پاڅون وکړو، څنګه د خپل حکومت به خور کړو. نو انشاءالله تعالی په دې باندې به زه یو هفته بعد یو پروګرام جوړوم، بیا به هغه راوړم همداسې خپل هر یو دغه تاریخي شخصیت که هغې د ژبې په لحاظ باندې خدمت کوي یا د توري په لحاظ باندې کوي، هغې دپاره به دغه کوو پرې چې د خپل نوي نسل ته یو څه ور زده کړو او لکه ډېر لنډ وي. ځکه چې لنډ څه داسې ځکه اوس څوک اوږده کتابونه هم نه لولي او نه اوږده ویډیوګانې ګوري. موږ هم دا ویسودو انشاءالله تعالی لږ ساعت وروسته بس کوو، ځکه بیا چې ډېره اوږده شي بیا وروسته څوک نه ګوري. نو که ته څه ویل غواړې هغه یو څه وي او انشاءالله تعالی زه بیا بل پروګرام ته به بیا تفصیلي خبرې کوم. او زه فقط یو دوه خبرې کوم. همیشه موږ همدام چې خبره کړې ده چې دا پښتانه چې موږ یو ځای کېږو یا که موږ پښتانه چې چېرته سره یو ځای شو، په دې کې زموږ د ټولو ګټه ده. داسې نه ده چې یوازې پکې د لاره یا د بر ګټه ده، ځکه زموږ د یو عزت خاوندان کېږو، موږ د یوې جغرافیه خاوندان کېږو، موږ د یو فرهنګ خاوندان کېږو، موږ د یوې ژبې خاوندان کېږو. ځکه چې دغه صفات چې یو قوم یو ملت ولري هغه به دنیا هم پېژني، هغه به یو مطرح په دنیا کې یو قوي او مطرح قوم وي. هغه په هر شي ځکه چې یو قوم چې هر څه خپل ولري هغه به دغه خارجي سیاست خود په خوده جوړیږي. نو په دې کې زمونږ د ټولو ګټه ده، زمونږ پکې مشترکه ګټه ده او زمونږ عزت، زمونږ ابرو، زمونږ ټول تاریخ، زمونږ د آینده نسلونه، زمونږ یعنې څه چې دغه آینده کې چې څه راځي دا د ټولو په ګټه تمامیږي. نو انشاءالله په دې به نور شپې به خبرې کوو. زماني صاحب نو زه نور څه نه لرم او بس دوستانو ټولو ته ښه شپه او خوشحاله ارامه اوسئ. تر که دا یو خبره پکې وکړم، د هر چا چې څرګندونې کړي دي، کومنټ یې کړی دی، د هغې څخه ډېره نړۍ مننه. زموږ د پښتونخوا ملي عوامي پارټي ورور ډېر ښه یو څرګندونه کړې وه. ما ته ویلي چې په داسې وړو ګلخانانو باندې خپله ساه مه خرابوه، نړۍ مننه. خوږیاڼي ورور هم دا خبره کړې ده، نړۍ مننه. نه خیر خو ځینې وخت کې که نه لکه هغه جواب زه دې په خاطر ورکوم ځکه دا زه په نورو سوشل میډیا کې هم ځینې دوی ګورم پرې چې دوی پوه شي، ځکه چې دا پوه نه وي، ځکه د هغې د پوهونې په خاطر باندې زه ورته دغه جواب ورکوم، زما پکې بل مقصد نه وي. نو تر بله ویدو پورې په لوی الله جل جلاله سپارم. خوشحاله ارامه او سوکاله ژوند ولرئ. د لوی الله جل جلاله په امان.